ها بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مونږ نن د مایکروسافټ ورډ پروګرام شروع کوو. مایکروسافټ ورډ پروګرام د شروع کولو مخکې د هغې د وضعولو طریقې به زه تاسو ته وښیم، یعنې مونږ څنګه کولی شو، په څو طریقو کولی شو چې مایکروسافټ ورډ پروګرام څنګه کړو، خلاص کړو. راځم لومړی طریقه چې د سټارټ مینو ته راځم، آل پروګرامز، او په آل پروګرامز کې زه مایکروسافټ افیس فولډر انتخاب کوم. د دې کې تاسو په مایکروسافټ افیس فولډر باندې تاسو کلیک وکړئ. په دې کې مختلف د مایکروسافټ افیس پروګرامونه دي چې ایکسل دی، ایکسس دی، پاور پوینټ دی، ورډ دی، ټول د مایکروسافټ افیس پروګرامونه دي. نو موږ چې کوم پروګرام وایو هغه د مایکروسافټ ورډ 2010 په نوم یادېږي. سمه ده. نو راځم زه په مایکروسافټ ورډ 2010 باندې کلیک کوم. نو ماته څنګه کېږي، مایکروسافټ ورډ پروګرام خلاصېږي. بله طریقه راځو سټارټ مینو ته. په سرچ کې زه ورته لیکم چې وین ورډ ورته لیکم او بیا انټر کوم. نو موږ ته څنګه کېږي، اتومات د وین ورډ پروګرام خلاصېږي. سمه ده. انټر کوم وین ورډ پروګرام څنګه کېږي، موږ ته ورډ پروګرام خلاصېږي. بله طریقه راځو سټارټ مینو ته آل پروګرامز، او بیا راځو غواړم دې ته یو شارټکټ کی جوړ کړم. غواړو راځو شارټکټ کی ورته جوړوو. راځو په مایکروسافټ ورډ پروګرام باندې رایټ کلیک او بیا پراپرټیز، او دلته راځو په شارټکټ کی کې. شارټکټ کی موږ مخکې نه ورته انتخاب کړی. راځو دلته هر یو شارټکټ کی چې تاسو ورکول غواړئ. مثلا زه راځم کنټرول آلټ او ډبلیو شارټکټ کی ورته ورکوم. کنټرول آلټ ډبلیو. سمه ده. دا شارټکټ کی ما ورته انتخاب کړو. راځم اپلای باندې کلیک او بیا هغې نه پس اوکې. نو زه چې کله وغواړم د مایکروسافټ ورډ پروګرام خلاص کړم، نو زه به څه ځم سټارټ مینو ته، آل پروګرامز ته دومره وخت نیسي. زه راځم هماغه شارټکټ کی ما ورته انتخاب کړې ده او غواړم زه رواز کړم. نو خپل د کیبورډ نه کنټرول پلس آلټ پلس ډبلیو بټن باندې کلیک کوم. موږ ته څه کېږي، څنګه کېږي، مایکروسافټ ورډ پروګرام خلاصېږي. نو دا ډېره ښه طریقه ده او لنډه طریقه ده چې د دې په واسطه تاسو کولی شئ ډېر ژر د مایکروسافټ ورډ پروګرام څنګه کړئ، ځان ته خلاص کړئ او کار پکې وکړئ. راځم بله طریقه رن کې لیکم چې وین ورډ څه ورته لیکم، وین ورډ ورته لیکم. انټر پریس کوم. موږ ته څنګه کېږي، ورډ پروګرام خلاصېږي. بیا راځم رن ته. په رن کې لیکم چې سی ایم ډي لیکم. انټر کوم. بیا راځم د سی ایم ډي کې ګورئ، تاسو ورته توره صفحه تاسو ته خلاصېږي. په دې توره صفحه کې به تاسو ورته ولیکئ چې سټارټ یعنې د سټارټ مینو کې ماته څه کړه، سټارټ کې مینو کې ماته څه خلاص کړه، وین ورډ ماته خلاص کړه. نو کله چې تاسو انټر وکړه، تاسو به څنګه کېږي، اتومات د ورډ پروګرام خلاصېږي. سمه ده. همدا رقم تاسو کولی شئ نور پروګرامونه، مثلا غواړئ چې نوټ پاډ خلاص کړئ، سټارټ به ولیکئ، نوټ پاډ به ولیکئ، انټر به کړئ. تاسو به څنګه شي، سپیل مې غلط کړه، سټارټ او نوټ پاډ انټر کړئ. تاسو به څنګه شي، نوټ پاډ پروګرام خلاص شي. که چیرې تاسو سټارټ ورسره ونه لیکئ او نوټ پاډ ځانه نوټ پاډ ورکړئ، نو تاسو څنګه کېږي، بیا هم خلاصېږي. سمه ده. راځو همدا رقم تاسو کولی شئ چې مختلفې طریقې دي. دا څو طریقې چې ما تاسو ته کار کړی، دا ډېرې مهمې طریقې دي. همدا طریقې موږ دپاره اوس بس دی. راځو اوس د مایکروسافټ ورډ پروګرام به خلاص کړو او په هغې کې به کار وکړو. سمه ده. راځه زه هم دلته لیکم چې په رن کې ورته لیکم چې وین ورډ. په رن کې ورته لیکم چې وین ورډ. سمه ده. وین ورډ مې ورته ولیکل، انټر. موږ ته به څنګه کېږي، مایکروسافټ ورډ پروګرام به موږ ته څنګه شي، خلاص شي. سمه ده. نو کله چې موږ ته مایکروسافټ ورډ پروګرام خلاص شو، په دې کې تاسو ګورئ دا مهمې برخې دي چې دې ځای نه تر لاندې تاسو ګورئ ورته دا ټول به زه تاسو ووایم چې دا په څه نوم یادېږي او څه وظیفې لري. سمه ده. لومړی تاسو ګورئ دې ته وایي کویک اکسس ټول بار. کویک اکسس ټول بار د دې دپاره دی که غواړئ تاسو یو کوم کمانډ ډېر پکارېږي، مثلا موږ رینډو یا انډو موږ ډېر پکارېږي، یا سیو هم ډېر پکارېږي، اوپن هم ډېر پکارېږي، زر هم پکارېږي. نو کمانډونه موږ څنګه کولی شو، دلته راوستلی شو. دغه څو کمانډونه دلته راغلي. که تاسو دلته نور کمانډس راوستل غواړئ، نو بیا به راشئ په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ، د نشان باندې، او را به شي دلته تاسو ګورئ دلته مختلف کمانډس دي. نیو راوستل غواړئ، د نیو کمانډس دلته به کلیک وکړئ. نیو کمانډس به څنګه شي، موږ دلته راشي. سمه ده. او اوپن راوستل غواړئ، په اوپن باندې کلیک وکړئ. که چیرې دا هم په کار نه وي، بیا راشئ دلته مور کمانډس باندې کلیک وکړئ. کله چې په مور کمانډس باندې کلیک وکړل، دلته موږ ته یو بل
وینډو را خلاصیږي او په دې کې مختلف کمانډز دي چې هر یو ستاسو په کار و هغه باندې تاسو کلیک وکړئ. مثلا زه راځم هلته زما د مثلا د سټایل کومانډز مې په کار دی، دلته په دې باندې کلیک کوم او بیا راځم اډ. کله مې چې اډ کلیک وکړو بیا راځم اوکې باندې کلیک کوم. موږ ته څنګه شي د سټایل کومانډز موږ ته څنګه کي دلته راځي. سمه ده. که غواړئ دا بیرته ډیلیټ کول غواړئ بیا راشئ مور کومانډز دلته راشئ په دې سټایل باندې کلیک وکړئ او ریمیو ورته کلیک ریمیو کلیک هم دا رقم نیو باندې راشئ ریمیو کلیک کړئ، اوپن باندې راشئ ریمیو کلیک کړئ او بیا اوکې تاسو اوکې باندې کلیک وکړئ. تاسو به څنګه شي هغه کومانډسونه چې تاسو کوم راوستي هغه به بیرته ټول ډیلیټ شي. سمه ده. لاندې تاسو ګورئ دې کې لیکلي دي چې شو بیلو د رایبون، په دې باندې تاسو کلیک وکړئ. تاسو هغه رایبون یا کوم دغه چې هغه تاسو څنګه کېږي لاندې راښکته کېږي. که غواړئ دا بیرته پاس وروستل غواړئ بیرته پاس دې باندې تاسو کلیک وکړئ هغه به څنګه شي تاسو ته بیرته واپس پاس لاړ شي. سمه ده. راځو دې ته تاسو ګورئ دې ته وایي ټایټل بار. دې شی ورته وایي ټایټل بار. په ټایټل بار کې د خپله د ډاکومنټ یا د فایل نوم وي. مثلا زه راځم هلته دا معلومات ولیکل دا سیف کول غواړم کنټرول اس باندې کلیک کوم. دا زه راځم سیف کوم د شي په نوم ډیسکټاپ کې د احمد په نوم سیف کوم. احمد خان په نوم مې سیف کو. راځم سیف باندې کلیک کوم. احمد خان په نوم باندې څنګه شو موږ ته هغه سیف شو. ګورئ تاسو وکتل چې هماغه په ټایټل بار کې د هغې نوم یا عنوان یا په کوم نوم چې موږ هغه سیف کړی وي هغه موږ ته څنګه شو راغله. سمه ده. او ورسره څنګه خپله د پروګرام نوم دی چې مایکروسافټ ورډ دی او هغې نه راځو دلته دې ته وایي کیپشن بټن. کیپشن بټن په واسطه تاسو کولی شئ خپل پروګرام بند کړئ مینیمایز یې کړئ او یا د دې لاندې ټاسک بار ته راوستل غواړئ په دې باندې کلیک وکړئ تاسو ته څنګه کېږي ټاسک بار ته راځي. سمه ده. او هغې نه راځو دې ته مینو بار وایي. دې ته شور مینو بار ورته وایي. دې ته مینو بار وایي. په دې مینو بار کې مختلف کومانډز دي، مختلف آپشنونه دي چې ځانته ټولې ځانته څنګه مختلفې وظیفې لري چې هغه بیا موږ او تاسو څنګه کوو وایو. سمه ده. او دې ته ګورئ دا د فایل مینو ده، دا انزرټ مینو ده، دا پیج لایټ دی، دا ټولې مینوګانې دي چې مختلفې وظیفې لري هغه بیا موږ تاسو وروسته کې سمه وایو. اوس فقط زه تاسو ته معرفي کوم چې دا څه شی کوي څه وظیفې لري. سمه ده. ها هغې نه علیحده دې ته تاسو ګورئ دې ته تاسو پام وي یو دغه غوندې دی دې ته سکرول بار وایي. سکرول بار په واسطه تاسو کولی شئ خپل فایل مثلا صفحې هم ډېرې وي. زه راځم مثلا دلته لیکمه چې مثلا موږ لیکل ډېر زیات کړي دي. سمه ده. لیکل ډېر زیات کړي دي تر ډېرې صفحې هم کارول کړي دي. تاسو غواړئ پاس لاړ شئ پاس د دې په واسطه تاسو کولی شئ څنګه شئ د سکرول بار په واسطه تاسو کولی شئ چې خپل صفحې ته ښکته او لاندې راولئ پورته او لاندې څنګه کوئ بوځئ. سمه ده. هغې نه علیحده دلته راځو دې ته وایي سټیټس بار. چې ورته وایي سټیټس بار ورته وایي. په سټیټس بار کې تاسو ګورئ دلته زوم تاسو کولی شئ خو د زوم په واسطه خپل صفحه د صفحه د مایکروسافټ ورډ نږدې ځان ته نږدې کړئ او لرې کړئ. سمه ده. څومره لرې کول غواړئ تاسو وکتل لرې کېږي او څومره نږدې کول غواړئ د پلس علامې په طرف ته راولئ نو تاسو به څنګه شي مثبت علامې پلو چې تاسو راولئ نو دا صفحه به تاسو ته غټېږي او منفي پلو چې پوځې څنګه کېږي او وړوکی کېږي. سمه ده. نو راځو دا تاسو ګورئ دې کې ته دلته لیکلي دي چې پیج یعنې تاسو څو صفحې لرئ او په کومه صفحه کې تاسو موقعیت لرئ. سمه ده. یعنې تاسو دلته د صفحې دغه ښایي چې تاسو په دې مایکروسافټ ورډ پروګرام کې څو صفحې فایل لرئ. سمه ده. موږ ته وایي چې 14 صفحې لرئ او تاسو چې فعلا ناست یئ په اوله صفحه کې څنګه قرار لرئ. که زه چې راشم په دې دویمه صفحه کې کلیک وکړم نو تاسو 14 صفحې لرئ او په دویمه صفحه کې څنګه کوئ تاسو یاست. سمه ده. یعنې په دویمه صفحه کې تاسو کار کوئ. همدا رقم ورډ دی. ورډ درته وښایي چې څومره مثلا لغات دي څومره لغاتونه دي ټول لغاتونه تاسو وښایي 7400 لغاتونه دي ټول موږ ته څنګه کوي ښکاره کوي.